زمنګ مقصد پیسې ګټل نه دی بلکې عوام او ته یو خو سرویس چکم دین او هغه پروواید کول دی پومین سوابای بازار کی جنگیری روڈ باندی پمستان پلازا پس فلور کی الجزیرہ ٹریولز د تیر وو کالو راسی خپل خدمات په خشان سر ترسوی الجزیرہ ٹریولز سوابای کی د هر قسم هوائی جہازونو ټیکټونه ٹریولز انشورنس هوټل بوکینګ او د عمرو تسلی بخش کار سره سره د سعودي عرب د ویزو لګولو سہولتونه موجود دي د الجزیرہ ٹریولز سوابای قابل تجربه کار او خوش اخلاق سٹاف ستاسو د خدمت د پاره سلیریش ګینټی موجود وی د الجزیرہ ٹریول سوابای منیجنگ ڈائریکٹر ناصر غنی وای زمنګ مقصد پیسی گٹل ندی بلکې خپل اولس لا خ سہولتونه ورکول دی الجزیرہ ٹریول سوابای کې ان شاء الله موږ سره د تمامو ایرلاین او ټیکټ د بازار نه هو بارعایت او په مناسب قیمت باندې به ان شاء الله تاسو ته ملاویږي او دې سره سره چې کم تاسو ته مطلب ٹریول سره تړلی شیزونه دي کاغه ٹریول انشورنس شو کاغه د هوټل بوکینګ شو چسه قسمه سیزون دین ان شاء الله هغه موږ خپل دي او ما متا پروواید کوو چې څومره د اورسیز مطلب د بهر ملک ویزی لګولې د سعودي عرب نو هغه سرویس هم چې کوم دی موږ د خپل عوام متا ورکوو زمنګ مقصد پیسې ګټل نه دي بلکې عوام متا یو خو سرویس چې کوم دی نو هغه پروواید کوول دي که تاسو ته د دنیا د هر ملک ټیکټ پکار وي نو هغه به تاسو ته په الجزیرہ ٹریول کې موجود وي زمنګ سرویس چې کوم دی د کسٹمر لپاره ان شاء الله 24 گھنٹے پر زمنگ سروس اویلیبل وی او زمنگ ٹولو کتون تو تا دا خواست دی چې ان شاء الله زمنگ دفتر تراشی زمنگ سروس وګوري ان شاء الله خو مطمئن بزی او دې سره سره موږ د عمرو کار هم کوو نو زمنگ سروس نتا سو فائدہ غستې شي ان شاء الله خو مطمئن بئی تاسو د الجزیرہ ٹریول سوابای بهترین خدمات حاصلولو د پاره د اپس وزټو کوي امید لرو مطمئن بزئی د الجزیرہ ٹریول سوابای د رابطې نمبر موبایل نمبر 0333-72-88-54 0312-95-17-00-6 ٹیلی فون نمبر 0938-222-263 پته یاد لرئ په مین سوابای بازار کی جنگیری روډ باندې پمستان پلازا پاس فلور کی الجزیرہ ٹریول سوابای